سلامونه می قبول کړئ دوستانو. یو خزی د خپل خاون په نشتون کې خپل کلیوال سره ناروا کار وکړ. دا ناروا کار ورسره څنګه کړی و دا ټول تفصیل به تاسو په دې ویډیو کې وګورئ. د ویډیو تر اخره موږ سره پاتې شئ چې تاسو د ټول حقیقت د ټول تفصیل نه خبر شئ. تاسو سره د دغه خزی خبرې هم شریکوم. درنو دوستانو، دغه خزه وایي چې زما خاون د دریو کالونو مسافر و. د واده نه وړاندې هم هغه په کلونو کلونو مسافري کړې وه، خو کله چې هغه بیا کلي ته راغی واده یې وکړو. د واده نه پس هم هغه مسافر شو چې دغه مسافري یې تر کلونو کلونو ورسیدله، او بیا دومره شو چې درې څلور کاله یې تیر کړل. نو د دې نه پس ښځه چې تازه راواده شوې وه بچي هم نه وو، او بیا ترې خاوند دومره کلونه مسافر شوی و. نو هغې یوه ورځ وایي چې په لار روان وم چې ما ته مې خپل یو ګاونډي اشاره وکړله. هغه وایي چې زه په تندی باندې کور ته لاړم ځکه چې دا په برقه کې وه. خو د هغې نه پس دا ښځه وایي چې زما خیالونه سوچونه غلط شول، او ورو ورو مې دغه اړخ ته رجحان پیدا شو. بیا وایي چې یوه ورځ داسې راغله چې زه همدغسې خلکو پسې به ګرځېدم چې څوک را سره ګپ شپ لګوي. د خپل موبایل نمبر مې هم وایي چې یو کس ته ورکړلو، هغه سره به مې ګپ شپ لګولو. او بیا د هغې نه پس دا دغسې غلط ناروا کار ته مجبوره شوه، او دغسې کار ته یې مخه وکړله. نو کله چې دغسې ناروا خراب کارونو ته مخه وکړله، نو بیا پکې دا ښځه تر دې حده پورې ننوتله چې د دې غلطه ویډیو هم ریکارډ شوله، او خاوند یې بیا په بل ملک کې وکتله. چې کله یې وکتله نو د هغه ځای نه یې خپلې ښځې ته طلاق راولېږو. په دې کار کې چې څومره د ښځه شریکه ده، دومره ورسره په دې ګناه کې خاوند هم شریک دی. ځکه چې خاوندان اکثره وخت چې واده وکړي نو بیا په کلونو کلونو بهر مسافر وي. نو داسې کار بالکل نه وي کول پکار. کم از کم یو کال کور کې تیرول پکار دي، بیا د هغې نه پس یو کال بهر ملک کې، او دغسې د دې مسافرۍ سلسله ساتل پکار وي. امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو په مقصد او پیغام پوه شوي یئ.